بسم الله الرحمن الرحیم. نن بر سره د پښتو د نثر اولنی دور اولنی شخصیت په اړه خبرې کوم چې نامه یې ده ابو هاشم سرواني. د پښتو د نثر اولنی دور خبره چې کیږي نو د هاشم سرواني نوم اول راځي. د ده نه مخکې به هم نثر نګاران وي خو معلوم نه دي، او دی هم د پټې خزانې په واسطه معلوم دی چې دی یو نثر نګار تیر شوی دی چې د سالون وږمه نومي کتاب یې لیکلی دی. د ده حالات د پټې خزانې مؤلف د شیخ کټه متیزي د لرغوني پښتانه نومي کتاب نه رانقل کړي دي. وایي چې دی په 223 هجري قدسي کې زیږېدلی دی او په بست کې د علماو څخه لوسته کړې ده. دی بیا عراق ته لاړی او هلته یې د عربۍ بلاغت او اشعار ولوستل. د عراق نه واپس راغی او 3 کاله پس په بست کې وفات شو. د پټې خزانې مؤلف لیکي چې دی د پښتو شاعر هم و. د په سالو وږمه کې د عربو د شعرونو فصاحت او بلاغت بیان کړی دی. دی چې کله د عراق نه راغی نو دا ضرورت یې محسوس کړو. سالو وږمې معنی ده د ریګستان نسیم. پاتې شوه دا خبره چې د ده نثر کوم قسم و، څومره کتاب یې و، د دې په اړه موږ ته معلومات نشته، ځکه چې دا کتاب زموږ تر لاسو نه دی راغلی. پټه خزانه موږ له صرف دومره رهنمایي راکوي چې کم موږ بیان کړه.